بسم الله الرحمن الرحيم. سفره الى الشام وتجارته في مال خديجه. در رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر تقريبا په دې وخت کې د دیر شو په خواوشا کې چریږي. خديجه رضي الله عنها یو وخت نیکه بيبي وه په مکه مکرمه کې، عقلمند او خيار او د خومر لرونکي، او الله والا ډیر مال ورکړی وو. نو دې بدا مال تاجرانو ته ورکولو په مزاربت باندې هغه چې خبره شوله چې داسې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هم یو تجارت ماهر دی او په تجارت باندې پوه دی، نو د خپل مال وړاندیز یې وکړلو، د خپل تجارتي پانګې وړاندیز یې وکړو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د تجارت او دارنګه د مزاربت. قاری صاحب لگ لاس پہ کرم تیز کی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ددی اگر دعوت اور ددی اگر بلن قبول اکلو مال والا پہ تجارت و مزاربت واخستو. شام کی اور بنی تجارت اکلو دا خدیجی رضی اللہ عنہ غلام میں سرم و سرد آلتے خرید اکلو فروخ اکلو اور دیر اگٹے پکی جم اکلو اور راغلو مکی مکرمی تو خدیجی رضی اللہ عنہ تے مال سرد گٹ نور کرو او امانت والا آدھا کرو. مزاربت او امانت کی بڑیر احتیاط کے دیزا کی والا اللہ خبر بدتو کم عزت مندو تفسیر قرطبی صورت توبہ کی لکھلی دا دا مال دا حاصل اولو دا رزق دا حاصل اولو شپگ مهم لاری چاری. یو دا غینا حلال تجارت او خرید او فروخ او بزنس ته. دویم نمبر کسب کول دی کاغا نجاری بی، کاغا خیاتی بی، کاغا نور بی، پاغا کسب کم دا حلال و دا عفت احتمام کول. دیرو انبیاء و کسبون کری دی داود علیہ السلام بس غری جوڑا ولی توری بی جوڑا ولی زکریا علیہ السلام نجارو، نو کسب او کسب سدی ته واپس پک نه ګوري. هغه کسب کده ګناه او ناغه نه ورته چې توبه وکا او کا کسب حلال او په سې طریقې وشلوا. دریم نمبر د زمکه نه محصولات اخیستل، سبزیانی دانی غلی میوه او دارنګ د زمکه نه نور اشیاء راوستل، وسپنې وغیرہ. اللہ قرآن کریم کی فرمائی من انفقو من طیبات ما کسبتم، ما کسبتم کی طول کسبنا راغلل او من ما اخرجنا لکم من الارض، چزید اللہ دزمکی نرو باسا ما غکا ارسوی لاغین تاسو دا اللہ پلار کی خرچ کوئے. سلورم ازریہ دا مال او دا رزق دا گٹلو اغا جہاد او قتال فی سبیل اللہ دا و پائی کی غنیمت تے. تبی پنیت دا غنیمت نکے تبی دا اللہ دا رضا دا پارکے خود دی سر اللہ رب العالمین تعالی غنیمتون و مال درکی. پنزم نمبر چھتا پا یو ادارہ کی و پا یو حکومت کی پائی کی وظیفہ و معمولیت اجرا کے، لیکا خلفہ راشدین سر پا اسلامی نظام کی صحابہ کرام و تابعین و سر وظیفی و معمولیتون اجرا کول حضر بیت المال نبولتان خاگانی ورکول کی داری. نو ته چې کومې ادارې ته خدمت کوي نو ستا رزق او ستا تنخواه په هغوی باندې ده. خو ګوره که چېرته د کفر او د حرامو اډه وه ځان ته نه ساته، او که حلال و نو جایزه ده، او په نارواو کې پکې کسب او ماموریت هم مه ترسره کوه. داسې هوټلو دکان کې دکانداري مه کوه چې هغلته حرام خرڅېږي، شراب خرڅېږي، بدکاری کېږي. شپگم وسیله و ذریعه دا رزق دا حاصل اول دا پارا اغا عبادت تا توعد تا دا اللہ بندگی دا. پا دیکی بیادیر زیاد احادیث و آیتون وارد چی دی چی تل منز کے ذکر کے دعا کے تلاوت کے قیام اللیل کے نوافل منزون کے صدقی کے، نو پا دی عبادت و توعد تو بندی تا اللہ رب العالمین فراخ عزت تکی.
لکه ډیرو دین والا او تعالی رب العالمین رزق په عبادت باندې ورکي. ایو صحابي د خپل لور نبی علیہ السلام ته شکایت وکړو چې دا ټول ورستا په درسونو کې استا مجلس کې ناست وي او موږ خواري او محنت او مزدوري کوو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته ویل چې کې دې شي دا تاسو ته رزق درکول کیږي د دغه زده کوونکي د دغه طالب العلم او د دغه عبادت کوونکي په عبادت باندې الله درکوي. صحیح حدیث د بخاری دی او یو جمله ورسره نصیر کړی ده چې انما ترزقون او تنصرون بضعفائکم او نصیر کې په تصریح راغلی ده چې بدعاء ضعفائکم تاسو رجع الله کومک کوي تاسو ته الله رزق درکوي دا د ضعیفانو دا د مظلومانو دا د بے کسب خلکو دعاګانې دي تاسو سره چې هغه نیک زنانه دي نیک ځوانان او ماشومان دي علما دي قاریان دي طالب العلمان دي مجاهدین دي مهاجرین دي دعوت او تبلیغ الی الله والا دي. نو شپږم نمبر چې الله رزق ورکی په عبادات او طاعات باندې تاسو ګورئ عزتمند ډیر خلک عبادات او طاعات کوي هیڅ قسم او تجارت نشته دی خو الله فراخ رزق ورکوي. نو د رزق د حاصلولو شپږ لارې چارې هغه دا دي، یو د هغې نه تجارت، دویم د ځمکې محصولات، دریم کسبونه، څلورم نمبر مار غنیمت، پنځم نمبر په یو اداره کې او په اسلامي اداره کې ماموریت اجرا کول، وظیفه ترسره کول، او شپږم نمبر د ټولو نه غوره او قوي او بهتر شی هغه الله رب العالمین ته عبادت دی، تقوا. د الله فرمایي ومن يتق الله يرزقه من حيث لا يحتسب، څوک چې الله نه یره کوي په دې ټولو شیانو کې پټو ښکاره کوي الله به حساب او کتاب رزق ورکوي. او الله وایي چې وامر اهلک بالصلاه واصطبر عليها، کورنۍ او ملګرو ته د لمانځه امر کوه، موږ په دې کورنۍ کې او ملګرو کې په خپل فامیل کې جاري کړه، فرض او نفل او سنت او تهجد. لا نسالک رزق واصطبر عليها، په دې باندې کلک شه. لا نسالک رزق، موږ ته بیا د رزق ذمہ‌وار نه ګرځو. د خدیجې رضی الله عنها په مال کې رسول الله صلی الله علیه وسلم تجارت وکړلو، تجارت هم نبوي سنت ده خو په صحیح طریقه باندې. که تجارت او دکانداری او کسبونه نه وي بیا خو د دنیا دا ژوند نه کیږي. چې خیاط سره د جامې جوړې نه کی څه شي اغوندي، سر کلوونکي او د ویښتو جوړوونکي چې د ویښتو جوړې نه کی بیا څه شي کوي. د الله داسې عجیب نظام دی، دا غني او فقیر یو بل ته محتاج کړي دي، کسبه زما او ستا او د بل مال ته محتاج کړی دی، او زه ته یې د هغه کسب ته محتاج کړی یو. بادشاه دی که وزیر دی که ولی دی که غنی دی او که فقیر دی، خیاط ته محتاج دی، سر جوړوونکي ته چې د سر ویښته جوړي هغه ته محتاج دی، نجار ته محتاج دی، زمیندار ته محتاج دی، وغیرہ ذالک. الله دا نظام په احتیاج باندې بنا کړی دی. مثبت یو د رب العالمین ذات چې هغه هیڅ شاته حاجت نه لري، واحد او لا شریک دی، او وتر ذات ته وتر خوخی. د الله رب العالمین ذات به جوړې دي، به احتیاج دي. احد صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. ذات زواجه به خدیجه رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکاح واده د پاره الله رب العالمین اسباب جوړې چې د خدیجه رضی الله عنها سره وته نو ډیره ګټه ولې دي. او دویم دا چې مې سره غلام ورته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د لارې کوم صفتونه او کوم ناشنا واقعات هغه بیان کړو، نو ډېره زیاته متاثر شوله. او د دینه مخکې د دې دوه خاوندانو سره چې نکاحګانې کړې وې هغه وفات شوي وو. نو د دې د نکاح غوښتونکي ډېر و، ځکه نسبداره او د کمال والا او مالداره بیبي وه. نو خدیجې رضی الله عنها ویلې چې زه خو اصل هم نکاح واده کوم، او دا د عفت او د پاک دامنۍ یو بهترینه خزانه ده، د ایمان خزانه ده نکاح واده. د دې وجه نه ځوانانو او پیغلو ته د ودونو انتظام زر ته زره کوي چې د فتنو وقت دی. دې ته مه ګوره چې ته ودرېږه، تاثیر یې څومره دی، مال یې څومره دی، خار کې کوشته او کرشته، نسب یې څنګه دی، دین او اخلاقو ته ګوره. نو خدیجې رضی الله عنها ورته جواب ولېږلو د یو ملګري په وساطت باندې چې زه غواړم چې تا سره نکاح وکړم، ته نکاح ته حاجت لرې او زه هم حاجت لرم. رسول الله صلی الله علیه وسلم خو ډیر خيار وکنه، په خپل سرکارونه به نه کوي لکه دا بعض خلک او بعض ځوانان چې دا بی احتیاطي وکي، نو بیا د کور مشرانو ته په جرګو په نواتو ستړي شي.
رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو طالب او د خپل کاکاګانو سره مشوره وکړه. هغه په دې باندې ډیر زیات خوشاله شول چې خدیجه رضی الله عنها زمونږ د وراره سره زمونږ د کورنۍ سره نکاح خپل ولی کړي. په دې خو زمونږ ډیر زیات خوشحالي کو، لبیک مونږ سمدستي حاضر یو. ابو طالب د خدیجه رضی الله عنها کاکا ته چې عمر ابن اسد مخزومي و هغه ته جواب ولیږلو چې دا وریره دې زما وراره ته په نکاح راکړه. هغوی ډیر خوشحاله شول او لبیک یې ویلي چې بنو هاشم او د عبدالمطلب اولادونه زما د وریرې نکاح طلب کوي او غواړي مونږ ورته حاضر یو. عرب چې دي د پخوان عزتمندو په دوستانه کې او په خپلوالیو کې تکلفات او لانجې نه جوړې، بس لنډه درته وایي چې ډېره ښه ده او یا درته وایي چې خوښ نه یو، یا درته وایي چې مشوره کوو بیا فیصله درکوو. د خلکو خو په کیسه مې میلې کیسې او نخرې جوړې کی کنه. یو ځوان هغې وه جلۍ خوښه کړې وه نه یې ورکوله، پلار او خپلوان یې ورپسې ډېر ولیږل نه یې ورکوله، هېڅ کمال په هغه جلۍ کې هم نه و. بالاخره مور او پلار ته یې ویلي چې زه تاسو ته یو خبره کومه که منې او که نه وي نو زه دا کور پرېږدم چې هر چېرته لاړم. د نن نه تقریبا داسې 15 کاله مخکېنۍ واقعه ده، پېښور ناصر باغ کې راغلې وه. یو لوی قرآن شریف یې پیدا کړلو او دای په پوښونو کتاب کړو، مور او پلار ته یې ورکړلو چې د فلانکي ماما کور ته ولاړ شي او دا قرآن شریف په کور باندې ورننه باسئ، چې نور عذر او سفارش خو نه مني خو د دې قرآن خاطر وکړي چې دا لور دې زموږ زوی راکړه. مور او پلار یې ورته ویلي چې داسې کار څوک کوي، د عوام خلک د قرآن شریف ډېر لوی احترام ساتي، وایي چې داسې ورکه یا ورکیږم ځان ورکوم او یا ځان وژنم. هغوی قرآن شریف غیږ کې رانیولې ده، په کور ورننوتل، وایي دا خبره ده عوام خلک د قرآن شریف ډېر احترام دي که نه، او دا ډېر ښه صفت دی. وایي ویلې چې دومره تاسو خو مونږ اوس غرقوئ په الله او په قرآن باندې، وایي نه خو دسمال ورته راواخلي ورته ورکړي. کور ته راغله، ما درته نه ویلې چې د قرآن زور ډېر لوی دی؟ نو د قرآن زور خو ډېر لوی دی، الله دې تا ته هدایت وکړي، خو نورو شیانو کې مې لږ راخله که نه، او که نه خپل عشق دومره لیونی کړی وي. نو عرب کې تکلفاتو خلک دي په دوستانه کې، په خپلوالیو کې، په خوراک وسکاک او ناست ولاړو کې قصې او لانجې او زونه او ننواتې پکې نه جوړوي. نو د خدیجې رضی الله عنها کاکا ورته ویلي چې دا خو ډېره ښه ده. د نکاح مجلس منعقد شو، جوړ شلو، د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کاکاګانو په مشرۍ باندې ابو طالب خبرې کوي او د خدیجې رضی الله عنها په نمایندګۍ باندې هغه عمر بن اسد مخزومي خبرې کوي. مہر تقریبا یا شل واړو خانو ټاکل شلو یا شپږ، هر څومره چې وو الله ته معلوم دی. په مہرونو کې غلو کول دا هم ښه کار نه دی، څومره چې مہر لږ وي هغومره نکاح خوږ وي، ژوند خوږ وي. الله اکبر. زمونږ یو استاد محترم و، هغه به مونږ ته یو مقوله او متل ویلي، هغه به ډېر ښایسته انداز باندې ویلي، ولكل شيء آفة وللعلم آفات. وإذا أرشي يو يو مصيبة دود ومصيبة بي خو شیطان چې د علم ته او د علم درسونو ته او مجلسونو ته ډېر آفتونه او مصیبتونه او ډېرې ستونزې او کړاوونه راشي، او دا حقیقت دی. نو ډېر مہر ټاکل دا هم جایز دی، خو لیکن غوره نه دي. څومره چې مہر کم وي هماغومره په نکاح په خپلوالۍ کې خوږوالی ډېر وي. عمر رضی الله عنه د غلو د افراط نه منع کوله، د نفس اکثار المہر نه منع نه ده کړی. ابو طالب بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکاح د مجلس نه وروسته د ډېر اوچت صفات او نسب او شرافت بیان کړو. المستطرف ورسره دا واقعه لیکلې ده، نور علم الله ته دی، چې د خدیجې رضی الله عنها کاکا ابو طالب ته ویلي چې تا خو د ده دومره صفتونه او استعدادونه بیان کړل، خو کیف ماله، مال په څومره انداز کې ده، دا د مال خبره وکړه، څومره روپۍ بانک کې لري، صرافۍ کې لري، څومره جایدادونه لري، کاروبار څنګه دی، اقتصاد څنګه دی. چاته چې وایي یاره دا نیک سړی دی، که تاسو سره خپلولي وکړي یاره اقتصاد یې څنګه دی، د رزق د وجه نه الله څوک نه مړ کوي. الله رب العالمین چې ستا کور کې ورته رزق ورکوي، د هغه په کور کې به مې ورکوي.
ابو طالب ورته په لاندې خبره کې جواب ورکړو وجه اما المال فظل زائل مال خود سه اصول دي چې ختميږي سړی سره سار روپي وي ماخا مسرني ماخا مسار ني وي یو سړی کروڑپتی وي خو بیا ور سره اسم ني وي سړی فقیر او مسكين وي بیا ور سره دومره مال چې زائل نه مال مقصود نه ده په دوستۍ کې په خپلوالۍ کې په دین کې و اما المال فظل زائل ډېره ښه خبره کړی ده په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمر پنځه ویشت کاله وو او د شام نه چې را ګرځېدلی دی نو دوه میاشتې او لس ورځې شوې دي د خدیجې رضی الله عنها عمر بعضې بیا اته ویشت کاله وو مشهوره دا ده چې نه څلوېښت کاله وو خدیجې رضی الله عنها د دې نه مخکې د عتیق بن عایز مخزومي سره نکاح کړی وو هغه وفات شوی وو بیا د ابو حارث تیمی سره نکاح کړی وو هغه وفات شوی وو او د هغې نه بعضې اولادونه ترنه ام پاتې وو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره چې نکاح وشوله نو ډیر خلک دی نکاح ته تعجب وکړو پر پسې وپخصېدل او غبطه وکړله دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم اولنۍ نکاح وه اولنۍ بیبي وه او تر څو چې خدیجه ژوندۍ وه رسول الله صلی الله علیه وسلم د بلې بیبي سره نکاح واده نه وکړی دا چې کله وفات شوله بیا د سعودي رضی الله عنها سره نکاح وکړه بیا د عائشې رضی الله عنها سره نکاح وکړه او د خدیجه رضی الله عنها چې ام المؤمنین د زموږ استاذ مشره مور ده د دې سنت رسول الله صلی الله علیه وسلم کې دومره فضایل او دومره کمالات ذکر شوی دي چې اندازې نشته دی او دوه بته نه تر واخلم په اسلام کې اولنۍ مؤمنه خدیجه رضی الله عنها اول اسلام په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې خزر اوړې ده او الله واخصر نبی علیہ السلام ته دعوت ته وقف کړو تر قیامت پورې دا صدقه جاریه دی پر جاری ده هغه خویندې بهترینې دي هغه زنانه بهترینې دي چې هغوی خپل مالونه د الله په لار کې ولګي چې د جنت سره زر پرې وګټي دغه خایص دی دغه کمال دی دا سره زر دي او د دنیا نمایشونه دا اسراف دی په قدر حاجت او په قدر ضرورت او جواز لباس او ګاڼه ځان له جوړولی شي خو جنت پرې وګټي د خدیجې رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم اولاد قاسم پیدا شو زینب لور پیدا شو رقیہ ام کلثوم فاطمہ او بعضی وچ عبداللہ زوی ام پیدا شو زمانی په ماشومتوب کې وفات شو او لورګانو د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ژوند وکړو ایمان پر راوړو او هجرت وکړو بعضی د نبی علیہ السلام په ژوند کې وفات شو لکه رقیہ او زینب او فاطمہ رضی الله عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم نشپک میشته وروسته بیا وفات شوه یو ځل جبرئیل علیه السلام راغله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وجه د الله رب العالمین د طرف نه زیره ورکه خدیجې رضی الله عنها ته چې داسې بنگله مې ورته جوړه کړې ده د ملغلرو نه او د کڼکو نه چې په هغې کې به هېڅ قسم شور او خفګان به نه وي کله کله مې ورته ویلې چې خدیجې وې تا ته طعام او ډوډۍ را روانه کړې ده د الله د خوانه ورته زیره ورکه جبرئیل علیه السلام به چې کله راتلو ورته ویلې به چې عائشې رضی الله عنها ته سلام ووایه دا هغه لوی شخصیتونه وو لوی مورګانې وي زموږه شیخ صاحب سردار ولی صاحب صاحب ته بلنه ورکوم چې تشریف راوړي او په خپله موضوع باندې چې پرون یې ټاکلې وه د نیکبختۍ او د بدبختۍ امور او د هغې اسباب چې موږ په څه باندې نیکبخته کیږو او الاعاذ بالله په څه باندې بدبخته کیږو په څه باندې مو دنیا او آخرت ښایسته کیږي په څه باندې مو دنیا او آخرت خرابیږي بنا ان شیخ القرآن مولانا سردار ولی صاحب صاحب ته بلنه ورکوم چې تشریف راوړي خپل موضوع شروع کړي عزتمندو زه د الله رب العالمین ډیر شکر ادا کوم او بیا ستاسو د خویندو د مشرانو د ورونو ټولو شکر ادا کوم چې زما صحت ته مو دعاګانې کړې دي زه الحمدلله ښه شوم د دوا د وجه نه لږ په دې خوله کې او وشوالی راځي نو فقط نن دا عذر قبول کړي انشاءالله نور بیا موږ او تاسو راتلونکي چهارشنبې پورې زموږ او تاسو درس انشاءالله ټولي کې راخلاصي کړي د الله په فضل او توفیق باندې شیخ القرآن مولانا سردار ولی صاحب صاحب عزتمندو د سیرت د درس سره ماته دغه درس ډیر مهم او ضروري ښکاري او دا هغه شیونه دي چې زموږ استاذ پوته په سیکنډ سیکنډ کې په لحظه لحظه کې ورته حاجت او ضرورت دی او موږ او تاسو د الله د نیکبختۍ اسباب برابر کړي الله دې موږ او تاسو د بدبختۍ د اسبابونه وساتي زما خویندو ورونو
مونږ تاسو ته ډېرې دعاګانې کوو، تاسو نه ډېر خوشحاله یو چې دې مجلس کې مونږ سره برخه اخلي او یو بل سره د الله او د رسول الله او د ایمان او د سنت د نبی علیه السلام خبرې کوو. همدارنګه خویندو ته که مشران دي زمونږ نه، مورګان هم دي، که زمونږ همزوري دي زمونږ خورګانې دي، که زمونږ نه کشران دي زمونږ لورګانې دي، ورېرې مو دي، خورزیم دي، هغوی ته هم همدقسې دعاګانې کوو. او انشاءالله دا دعاګانې مونږ تاسو ته په غیاب کې کوو، نو انشاءالله تبارک و تعالی سیرت دوره چې ختمی کی نو تاسو به د ځان سره ډېر څه ترلاسه کړي. وصلی الله تبارک و تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین. شیخ سے